بسم الله الرحمن الرحيم زم شب زگی نن تا تلو با پخلی سر زب نن بیا نو اپیسود سر حاضرم او ما سر زب زما کوشش دے زما تاسو لپاره تلو پخلی سر نو نو ریسپن انټروډیوس کوم بل خبر دادم مون سره بل ډیر خستا کو هوس اور میسا تا جی رومیسا جی تم ہر کلے وہ اسپیشلی تلو بناسپتی او شا اسپیشل دے کے دے سیگمنٹ کی او بل خبرو کم دیتا تلو رومیسا تا تا خپل دا تلو پخلی گھر کلے وو سنگے زبردست مہربانی او ما تمام گانو کتن کو تا ڈیرا ڈیرا سلامونا او زکی ڈیرا مہربانی تو تے پورا او میں تو داو شایا زکی چے پرینول ڈش ڈش زیات مزیدار او نند شایرا وڑے دے رومیسا جی نند تلو پخلی کے زکن پخلی کو ڈیر زبردست اور زما کوشش کم ریسپی جوڑ کم تلو کے ہا یونیک سٹائل کی جوڑ کم اور زما بنن کم ز پخلی کم چیز چکن برگر دا جون اسپیشلی خپل مهند مخوند مهند وړه ماشومان خپل ورغان خبرو کوم پاکستان پر کوم بل خلک بهر کوم خلک ناز دي هغه ډیر زیات فاست فود دنه روجو ته کنه او یې هوټل نه وړي خلک او دا د چې روجو کې کنه بالر جو هوټل هوټلینګ کی بل ځکه دی ولر چې زما کوشش کم یو خو کور کې کم بخله کوي او به تلو کوي حاجی زبا پا پا کو بخله کور کې خمخه خوراکون کم خوراکون جوړي او جی بالکل ده سیدا هوټل کوکینګ اویل چې دا مو د مې عزت خاص ته ذکر چې دښ ډېر زیات غذایت ده او زبردست خبره دا ده چې وټامین ای او وټامین ډي پر شیا ستې جی بالکل وټامین ډي او وټامین ای تاسو خبره کوه کې د ماشومان لپاره ډېر زیات خدي او ډوکل لپاره ډېر زیات مفید دی او د کې ډېر زیات غدي او بل خبره کوم را پشم خپل تلو په خې طرف ته کې فرست اوف ال هغه تاسو رومیس تاسو اجازه دي انټروډوس کوم ماته او بالکل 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 جی ثانک یو سو مچ وانس اگین رومیس جی نن تلو پخلی کې کم پخلی کوم فور دګه کوم مثالی استعمالی کی تلو تلو پخلی کې هغه انټروډوس کوم دل پر مونږه پکار دے او یو کیلو مونږه چکن پکار دے حس په ذائقہ مال کا پکار دا هاف ٹی سپون سپیشل کرس چلی دا پکار دے 2 ٹیبل سپون کیچپ پکار دے 2 ٹیبل سپون مایونیز پکار دے تیز جوڑل والا 1 ٹیبل سپون چکن پاؤڈر پکار دے 150 گرام چیز سلائس دا پکار دی ہاف ٹی سپون وائٹ پیپر پکار دے اور یو عدد اسپیشلی برگر دا پکار دے اور اسپیشلی گارنش والا یو عدد بادرنگ گاجر چکندر سلاد پتا اور ہاف ٹی سپون اوگا ہاف ٹی سپون جنجر دا ددی انگریڈینس دی اور تالا پتا رومیسا ہمیشہ ددی بغیر آ خون آ ذائقہ نہ راضی آگا دے تلو کوکنگ اویل اینڈ بناسپتی دا دا ددی کم سلوگن دے رومیسا دا ماتا ہوا ہے دس سلوگن دے دے دس سلوگن دے اما تلو میں پکاؤ اور ہمیں صحت مند بناؤ اما تلو میں پکاؤ اور ہمیں صحت مند بناؤ دا رومیسا وڑکی والا اس غڑ شم ماشا شیف ہم جوڑ شم ما دغا ددی سلوگن ما اردلے اور زما اخپل سلوگن دے ذات خوخ دے اور سپیشلی دش 70 کالو نہ دا زمون کو کم خور کی خزری ماشوما کم زڑا زڑا کم خزری بڑگان اغا او د مخاین دی مندی بالکل دا خلک ډیر زیات اعتبار پکای ځکه چې دښ ډیر زیات غذایت ده او ډیر زبردست فلیورز ده بالکل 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 رومیسا ستا خبر ده بالکل اگری کوم دې کې دا غذایت بھرپور اویل ده تاسو د دې باندې دومره بلاند ٹرسٹ ته یو کنا اما تلو مې پکاو مې صحت مند بناو او بل دا د دې سلوګن شو بل خبره د دې رس د دې کم د دې هم ریسپی ده څنګه جوړي اور فرست اوف اگر ڈیسکوم دل پر موږ پکاره فرست اول موږ برگر باندې برگر بند والو صحیح ده هغه بس اول چکن پیس بر والو او وو کور کې یا سرکه یا مال کې سروینز با کور کې سرکه نه دا مال کا چار کچن کې موجود دي د سب وینز با څنګه باندې پس با دا ټول امپورټډ تلو کوکینګ اویل پکې واچوم با اور ټول خبر اج سپیشل کر کرس چلی ہس پہ ذائقہ مال کا اور بل خبر دادا دے کے کٹول مثال ایڈ کوم با اور 10 to 15 میں دا منیشن بو کوم بے بے دابا لگو سیٹ با کے دان پاس با دے دابا دا جوڑی کی بسنگا اول بش اول با تلو کوکنگ اویل با والم با میڈیم فلیم والے گرمو گرمو با استاد محمد جات والن لگو دے ریسپیز ریسپیز سره لگو جوړول تیارو بسن بالکل بالکل زبل لگو دے اور بولو کوم ولے مونگ سره روجے ٹائم ډیر زیات کم دے اور دا اول به اور بولو گو خیر سارا چرته اور کټ اور اور باندې نن نو ریسیپی مو تا ډیر زیات شو لاګه دو ډیر حصو لاګه دو زکا دا فرست ریزن یی دا غدا چې دا د سې فوډ دا فاسټ فوډ چې ار سی چې میر خلی بار ریسټورانت ته سی او میر اورډر کای فاسټ فوډ د پورا زنګر برګر او چيلي برګر او چکن برګر او اد میر د صحت لپاره ډیر زیات ریف نوی او دا چې مشکلا خپل کور کو جوړای بیا ډیر زیات فائدہ مند وی او چې کله مشتل کوکینګ وایز جوړای بیا خو ډیر زیات خسته خبره ده بالکل روبه سه یو ساسو مخمه ده تلو کوکینګ وایز دکیا تلو کوکینګ وایز دکیا چم تاسو کته شي او دابا 2 ٹیبل سپون کې اچولې
دله موږ دګي موږ با هغه سوس به جوړو دا به ګرمو با څنګه موږ هغه پر دګي سوس به جوړي کله پر موږ آئل دا آئل ګرم شي لګو دي څنګه دا آئل ګرم شي اټس مین د دې کوم فلیور د خونوال له اخیسته کیږي او بل بزو اوګه او سن بر عوالم لګو دي په چوب کوم دې کې لګو سر کوم با څنګه ستې شي کنه پرمسه جی تاسو کته شي دا با هاف ټی سپون دا نماز دا با لګو ځا چوب کوم با دا څنګه چوب کیږي او دا با دې کې با هغه پر دمو دا کم د سپیشل لګم اور دې دا اویل ګرم شي بای اوکے اوکے همغه په کار ته چوب کاوي هغه ټیم دې دا اویل به ګرم شي ایگزیکټلی مګر دغه بغیر افلیور هم نه جوړیږي دا پته زمه سره اوکے ځکه مت داو شایع چې مشتا شي شي په کار دي زنګر برګر او دا ته شي دا دا ماین دي دا ماینیز وای کنه ماینیز اوکے اوکے ماینیز وای دا دا خوږ دې ماینیز خاصه دا سپیس بین دا سپیس بین دا ته خالي غره دا سپیس بین دا چیکن پاوډر وای دا اولموست هر کور کې موجود استعمالي او د دې کې د دې بغیر پخله خون نه دي او بل امپورټنت خبر دا تلو بغیر خون نه دي از ځکه ناراضي قلم سره پخله مخله کوي او ځکه دا چیز دا چیز سلایز دا چیز امیش په کار دا او دا شای دا وایټ پیپر دی وایټ پیپر مې امیش په کار دا او دا دا کیچپ دا کنه کیچپ او کښلا او دا چیلی فلیکس دی او دا مالګه دا او کښلا دا مالګه دا شاینا مشتا بچار دی زنګر برګر دی جوړول دی دا نه سپیشل بخل غواړ ما رومه سجی دا کټ کو کټ مګل زنګر نه ګل چیکن چیز برګر نه ګل چیکن چیز برګر اوکے هغه جوړیږي کنه دا وا اولموست دا ول مونږه دادی کې واچو با دا باندې سره همغه دې لګون سبو کوي سر دا سشي سو فاین جاب دې کړ دا سر ټیکنیک خو دا دغه ماته شایع کنه مزما غردان کتن کو تا او شایع کنه دا ټیکنیک کیسه دا چاپ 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 دا چوپ کوزه کړه دا خو بیر بی اکثر کول کې د مو سره یو ماشين کې ماشين کې بلندر کو هاي لک پیس جوړ کنه کاز کول کې چا اندر سبا کم ګراندي روان دا څنګه کور هر څه خرید سره ماشين کور کې ماشين خو نه کې یا لنګري لنګره کې ټکه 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 کنه هاي لک چوپ کی یا با سو یو با سپیشل کټینګ بورډ برابرالي هاي سره چوڑا کې سره تاسو چوب کې با دا دل په کار دا او ډیر ویری ایزی ایزی ټو کوک دا کنه ویری مطلب اکثر ماشومان خبر ماشومان ډیر زیات خوخی دا برګر نوم وانی کنه ماشومان دې یوغم باسي او نن خو زمام اور برګر جوړی دا خو دا خبره ده او بیا خون ها زایګه دا دغه بګی مو چیکن په خبو کو دا دې چیکن دې مخه بشي دا وګوره आवाज دي دا دې کې په خبو شي ټول موز ولې من ټایم لګی با دغه کوم فلیور دی دغه کوم فنوال دی ا دې کی بخیلی و کوشش کوي دا غره ډیر زبردست لګی کنه ها ها دغه کوم فلیور هم دا روان وی کنه څه خیال کوم سره او جی بالکل ایز دی کوکینګ اول شی دی والا گارلیک سرکړ بیا دی ایز دی اباد مې سب چاړو چې مې د چیکن دی دا هغه لشکي مې سوته کو اوکے بالکل بالکل دا اول مونږه دا سپیشل دا کوم فلیم دی کنه دا اویل دا کوم اویل دا کوم ټمپریچر دا کوم اور کوم ټمپریچر دی دا په میډیم فلیم باندې ساتولې او ځکه د ښامې څخه په چاړو چې میډ میډیم فلیم استه دي ها دا ایون کې کم تاسو پخله کوي کنه ها میډیم فلیم باندې پکار دی او ایون کې شکنی مټنی غوخی و ورجی سپیشل دا کم پخله کوي دا میډیم فلیم باندې پکار دی او بالکل دغه خون از ذائقه درازي انا پته دا دا غم هم تلو مې بناو مجھے صحت مند بناو دا هغونه نه خسته خبر ده چلو برند اول دا دا چې دی اول کیما ډیر مناسب د میج اکثر بازارې نه تسي او شاپس تسي کې شن کې دي تسي او میج ګوډي چې معنی ډیر شو پیکیجینګ ول میج تاس آیټم ملاو شي ډیر زیات کم د سه شاینه دي چې ا ډیر زیات خو قیمت بندې وی او ډیر زبردست پیکیجینګ بندې وی ایک شی نمبر 1 بندې آسی چلو برند بالکل بالکل رومې ساده بای چکن مزه پین کې راولو به سره روبا دا به مې مکس کوبا بولې دا کوم بټر دی د کې کوم فلیور راځي ها دا دې بغیر نه جوړيږي موږ په کار وکړل دا فلیم جوړ شي دا چکن وګورې دا دې باندې زړه روبا خزې وا دا کوم فلیور د دې کې خوند راځي ځکه ډېر زبردست او خسته خسته خوشبو روان دی د س د س دې باندې وخت کړی دوه مړه اول کاوي د س کاوي د س سترنګ جوړ کاوي دا وګورې رومې سا ان شاء الله اے دا کله پخ شي کنه اکثر ماشومان ډېر اصل ماشومان برګر دوم والی بیا خبر سره تلو نوم راشي کنه خاص ماشومان کوم دی هم پاسي او دا نن ریسیپی دی او شته د ماشومان لپاره ده ځکه چې دا ماشومان ډیر زیات اورډر کوي او خوړیا بالکل ایگزیکټلی او دا به موږ کوشش کوو سمرا میډ او بل رومه سا یو کی خبر ورته سره کوم موږ ډیر زیات خبر کو لګ بریک باندې لو څه وای او بالکل بریک والا مان دا هغه کمیر سره ستې دی وړي کاونه بریک دا واپس ویل سي
رالو او خپل دا ز بریک نه پسته غمسا خو زه ستړی شوم مو بریک نه واغسته مو بریک نه واسه طلب خو خلاص واپس حاضر تاسو مخامخ زوم رمسا او شپ زګی تاسو مخامخ ده دا اولموست دا شکر دمو دن شوی ده تا چکن واو رمسا دا وباسم با تا بول کې واچم باغ نه پس زبردست شوی ده زبردست فلیور روان ده ډیر خوشتا خوشبو یی ده بالکل بالکل رمسا جی داستا اجازه داده که تلو که پخاره کس رکم کنا بسم الله و رکالا جی تینکیو سو مچ رومیسا ونس اگین دا بلی که داگه تلو بناسپدی که شوکنگ ویل که لگون دست رب کم سنگونا برگر دا سشی لگون دست رکو با و دیکی با کم فلیور جوڑی که کم خون رازی دا بلی لاس را زیل رو از مکسکو بلی دیکی آل موز بونگا دیکی گارلیک دیکی چوبکر میگا چولی دی فلیور دیگه لگون دی مکس بشی کنه او زکی میشتا پر چار دو چلشی ہونده آئل وہ چایی او بیا میں میشتا دارشی میں فرائی کروی دا بلکل ویسا جی بلکل اگر مو آئل دیگه پاتی شکل لگون دی کنه دا بس را دیگه اگر سرب شی دا قبل که مسرب کن او بیا دیگه چمچی سر دیگه مکس کو با سنگا مکس شی اگر پاس بونگو دا خا کوشش میکنم چوله من بندو خا ولی داغ پن بکنم مساحت ولی دیم پس مساحت چیز پروت دیم چیز بدی که کی دو باین پس بده خا موس اول دا کیچپ پروت ول دا دا کیچپ و ماینیز بده بانه چماش هاف تی سپون دا کیچپ برا والو دیم اینه بیا با هاف تی سپون دا سر دا کیچپ دا ساس تیاره گی آدمان ساس بند میکس بکو لاس سر ماینیز کیچپ داده سر میکس کو با اور اول آخر نپاس بدا بل برگر بارا والو بل پیس دا بدا اول مائنیز والو ہاف ٹی سپون صحیح دے دا آئی سر بیا دا کیچپ بارا والو دا دے دوار کمبینیشن دیر خدے اور زکی کم کیچپ پر مشتا بچار دا سمپل کیچپ کا اچھلی گارلیک اور بل آب کیچپ دیر مائنیز گورا ہے بلکو رمیسا سا رمیسا جیسا بخل غوالم دستا خبر سا کٹ میں کڑا بلدا دا تا تا سو خبر واقعستا تا تا ما تا تا پوسو کو کہ زکی چلی گارلک کیچپ پکار دیا نورمل سمپل کیچپ پکار دیا دیلا ساسو خواہ دیا موشنی کم معشومان لپارا مو اگر برگر جڑو اگر پارا سمپل کیچپ پکار دیا و تا سو وی لگو سپیسیز پکار دیا ٹیس لپارا مو بیا چلی گارلک اور کیچپ مکس کو چلی گارلک دوڑا مکس کو اور دیسا بکیوا چو باگر پاس بدا دیما دوڑا بولا گول مکس تا چمچ سارا بیا با سو کم سا سالات با سالات پتا بارا والا داما مخیر منزل دی اور کوشش کوئے کرم سال کم تاسو پخلے مخلے کوئے یا سبجان ایون کے سبجان نمراشی بل سا نمراشی کنا تاسو دا فریش پکار دا سولا اوکے فریش آپ پکار دا مرشتا بچار دو چھے کلا مرش سبزی رو اوڑی کنا آتا مرشتا بچار دو چھے آمرش واش کو ایکزیکلی واش کو بلکل پکار دے دادے اخپل یو تیس دے دادے اخپل یو اگر ذائقہ دے خون دے آگے بغیر مرشتا پر تا تا سوا ما رومیسا بلکل نا راضی خون کنا او زمان چکن دا ریڈی شوید آلموس ڈن شوید دا بازا چوڑا کیسا سے کٹ بکم آلموس دا گرے ماشاءاللہ گرے سمندار ٹینڈر دا بلکل مکمل ٹینڈر جوسی دے خوا دا دے اخپل یو فلیور مطابق بلکل نورمل جوڑ شوید و دا بلکل یو جوسی خون تے چکن چیز برگر ساتھ مخم تیاری گی اور دا باتا سوڑا کیا دم بدے بانے اگر پس بسا پستا لگی اس مزیدار لک کی دازہ کی تو اخپل کوکنگ سکل خود دی ہو دی کنا دا خود سے دخش شک و شبات نشتا اور میرسا چی کتالو کوکنگ آئل دا کنا دغینا آمیر جل خاروک چی دا آمیر جل پکوان چی دا آ دیر زود سوپر ڈوپر ٹیسٹی جوڑے جی سے خبرہ کوئے بلکل با بلکل رومیسا جی ساسو خبر سا بلکل اگری کوم دا تاسو بلکل 110% دا خبر صحیح کرده دا جون کم مین کم فلیور دے تا تلو بغیر بیخی نشتے بلکل تلو ہی تلو سر خون دے تلو سر طول ذائقی دی آو جی بلکل اور کرسٹولنا پاک ویل دے اور خبر بیا ہمیشہ دا خبر بیا بکم دیکھیں ویٹیمن اے ویٹیمن ڈی دیکھیں پر ہیلت دیر ہیل دی ویل دے اور تاسو کور کے دا خامخواہ استعمالی اور بل تا دی خبروں کم دیکھیں تاسو کم ذائقہ آگا فلیور آگا خون نرازی بلکل اور غذائیت سے بھرپور آئل دے بلکل بلکل رومیسا جی داوستا تا مخاما برگر میں دیکھیں واچھول داوست برگر سے کمی دیا اولتا میں کولا دوگلی دیکھیں ہمیں چیز سلائس میں دوگول دے دا دیکھیں ملکی گی دیل اقبل ٹمپریچر پکار دے چیز لکھا نا چاہ گورا نن سبا کم غریبان خلق دیگا نا کور کے اوون نہیں لے دیگا نا چاہتا کور کے اوون نہیں و تاس اقبل کور کے دا پا پین مان دا سو دا برگر زان دا چیز گرل چکن برگر پا خول شکن نا او زکی تا خوص مزیدار مزیدار ٹیپس ویرکاوی خلک دا پورا زبردست بلکل رومیسا دا خون گورا نن سنگا گرانی روان دا کن رومیسا مولا پکار دے دا بلکل دا غریبان لپارا سنسا کول پکار دے بیا تلو دیر زبردست اویل دے یہ ان کے غریبی ہے بل سوکی کنا دا اویل دیر زاد ارزان اویل دے تاسو خماک کور کی استعمال مناسب ریٹ بلنے ملاوی گی
دومره هغه نه دی تاسو به دا برګر ما کټ کو سي د دې سلایس جوړ دی بسم الله الرحمن الرحیم دا تاسو مخمخ څوک فلاش کاری زبردست ډیر ښه سفله ور جوړی دی تاسو کتم شي دا ما کټ کو سي اول بزو د دې لګون ته ګارنیش وکم ستا د څه لګون له ورو به ګارنیش وکم دا به څنګه نو برګر تیار شوی دی دا بزو دیش اوټ دغه زبردست مزه لري زبردست خو ورسره زو راغوندي لګوند ګارنیش وکم ورسره بادرنګ سره زو یی چې دا ګارنیش ول نوی دا خبره مو ډیر زته خوشاله ده ځکه چې کلا میش په لا پکوان مزدار نوی او چې کلا مزدار نوی اچ میش کلا ګارنیشینګ پوکو کو نه به ډیر زیات شایع ډیش ډیر زیات کرستل لګي ډیر مزدار لګي اگزیکټلی بالکل رومیسا جی ستا خبره بالکل ٹھیک ده د دې بغیر اخون ا زایکن راځي هغه د تلو کوکینګ اویل بناسپتی او بل د دې کم سلوګن دی ما تو رومیسا د دې سس سلوګن دی ما ته وایي اما تلو می پکاو همه صحت مند بناو اما تلو می پکاو او همه صحت مند بناو او ځکه ته پته ته چې د سس مزیدار خبره دا غدا چې د شه د سه وټامینز او پروټینز وغیرہ دی چې ا بچیانو د پورا ډیر زیات زبردست دي ځکه چې کله بچیان وی کنه ا شاینا نوکری ای گروث ان کې ریدا ری گروث د پورا ډیر زیات زبردست اویل دا بالکل رومیسا جی بالکل ساسو مخامو زوا برگر چکن چیز گل برگر دار شوی دے اور رومیسا ما تھا اور رومیسا دا سبا پر بیاڑا کی اجازت سبا بیا ملایو تلو پخلے سرا یوزل بیا پاکستان زندہ باد